درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره د تیر په څیر د دې اونۍ له اونیزې سره ستاسو په چوپړ کې د خپرونې لومړۍ برخه د افغانستان په امریکا کې د ولسمشریو ټاکنو د کابل او اسلام آباد ترمنځ ناندریو ته ځانګړې شوې ده. له دې وروسته به د امریکا په ولسمشریو ټاکنو کې د جمهوري غوښتونکو بریا، د اسرائیلي رژیم په کابینه کې اختلافات، او د دې رژیم د دفاع وزیر گوښه کیدل په غزه او لبنان کې اسرائیلي رژیم ته د اسلامي مقاومت له لوري درانه زیانونه، او د اسرائیلي رژیم له لوري اړمنو ته د ملګرو ملتونو د مرسته رسوونکي بنسټ یا آنروا د فعالیت ځنډول څیړو. خو لومړی افغانستان په تېره اونۍ کې د لړم میاشتې په 15مه نیټه د سه شنبې په ورځ د امریکا 24م ولسمشر د ټاکلو لپاره ولسمشرۍ ټاکنې ترسره شوې. په دې لړ کې د افغانستان مسله د امریکا ولسمشریو ټاکنو له مهمو موضوعاتو څخه شمېرل کېده. له دې سره چې امریکا درې کاله وړاندې له افغانستانه پښې سپکې کړې او هیڅ داسې نښه نه لیدل کېږي چې امریکا د بیرته افغانستان ته راوګرځي، خو له هېواده د امریکایي سرتېرو وتلو د امریکا پر ټاکنیزې برخې او سیاسي فضا خپل سیوری غوړولی دی. د ټاکنیزو کمپاینونو پر مهال کامیلا هریس او ډونالډ ټرمپ د یو بل پر وړاندې البته د افغانستان په تړاو سختې نیوکې او غبرګونونه درلودل. د جو بایډن مرستیالي او د امریکا ولسمشریو ټاکنو ته د ډیموکراټانو نوماندې کامیلا هریس د دوهې سولې هوکړې له امله پر ډونالډ ټرمپ سختې نیوکې او بریدونه کول، خو په مقابل کې بیا ډونالډ ټرمپ په سپینه ماڼۍ کې د واک په ګډۍ ناس ډیموکراټان له هغې ډلې جو بایډن او کامیلا هریس د یوې ښې هوکړې په ناوړه پلي کولو باندې تورنول. ترامپ همدارنګه په کراتو له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وطن پر سرنګوالي او پایلو سرپرست حکومت ته د میلیاردونو ډالرو په ارزښت پرمختللو امریکایي وسلو سپارلو، د کابل په شمال کې چین ته د باګرام ستراتیژیک اډې پر تسلیمۍ، او له افغانستان څخه د وطن پر مهال د 14 امریکایي سرتیرو پر وژنې باندې سختې نیوکې کړې دي، او ادعا یې کوله چې که چیرې نوموړی په سپینه ماڼۍ کې وایي دا ډول هیڅ پیښې به نه وای رامنځته شوې. د نوموړي په خبره د امریکا وسلې لیږدول ولې یا هم لبن زوړلې، د امریکایي ځواکونو یوه برخه په بګرام هوایي ډکه ساتله او اجازه یې نه ورکوله چې په افغانستان کې حتی یو امریکایي سرتیری هم وژل شوی وای. د افغانستان جګړې په اړه په سپینه ماڼۍ کې د ډیموکراټانو پر وړاندې د ډونالډ ټرمپ سختې نیوکې او دریځونه د دې سبب شول چې یو شمېر افغان الاصله امریکایان د سیاسي او تبلیغاتي کمپاین په لاره چولو سره د امریکا په ولسمشریزو ټاکنو کې د جمهوري پالو له نوماند څخه ملاتړ وکړي، په دې هیله چې سپینه ماڼۍ ته د نوموړي په تګ سره به د افغانستان پر وړاندې د امریکا په بهرني سیاست کې بدلون رامنځته شي. خو د امریکا ولسمشریزو کمپاینونو پر مهال د یو بل پر وړاندې د پراخو نیوکو سربیره نه ډیموکراټانو او نه هم جمهوري پالو د افغانستان اوسنی شرایطو لپاره کوم استراتیژي نه وړاندې کړي، او دا هماغه څه دي چې د افغانستان په تړاو د امریکا راتلونکي دولت د دریزونو په اړه شکونه ډیروي. له همدې امله ده چې د یو شمېر څارونکو له انده د امریکا د ټاکنو پایله د افغانستان په اړه هیڅ شي ته بدلون نه ورکوي. په څرګند عبارت سره په امریکا کې هم ډیموکراټان او هم جمهوري پالانو له افغانستان څخه په بشپړې توګه د امریکایي ځواکونو له وطنې ملاتړ کوه او لای هم کوي، او د دوی لپاره ارزښت نه لري چې افغانستان له صبر خلیج سره مخ کیږي. خو شک نشته چې امریکا د خپلو ځواکونو له وتلو سره سره کله هم د افغانستان شان نه ده پرېښي، او له همدې امله ده چې په افغانستان کې د امریکا د ګټو او ستراتیژیو د څرنګوالي پر سر تل د دواړو لور ترمنځ اختلافونه شتون درلود. خو له پوځي لارې کار اخیستل نه ډیموکراټان او نه هم جمهوري غوښتونکي غواړي، او نه هم په کاري امر کې ځای لري. له همدې امله ده چې د ډونالډ ټرمپ بریا به د افغانستان پر کورنۍ وضعیت چندان اغیزه ونه لري، لکه څنګه چې د کامیلا هریس بریا به هم دا پایله درلوده. دا په دې خاطر دی چې په افغانستان کې د امریکا مستقیم رول لوبولو لپاره هیڅ زمینه نه ده برابره. امریکا په افغانستان کې ماتې خوړلې او په ښه توګه پوهیږي چې زموږ د هیواد پر وړاندې هر ډول ګام پورته کول به یو ځل بیا له ځان سره مخکینۍ پایله ولري. نو له دې مخې د افغانستان سرپرست حکومت او ولس لپاره له بهرنیو لاسوهنو لرې د خپل سیاسي برخلیک ټاکلو لپاره یو طلایي فرصت برابر شوی، او له دې وروسته هغه څه چې ټاکل شوي په دې خاوره کې رامنځته شي د ولس او مد په ټولیز ارادې سره بوي، نه د بهرنیو او استعماري او نیواګرو ابرځواکونو په لاسوهنه سره.
په دریو کلونو کې افغان سرپرست حکومت تل اسلام آباد له لورې د پاکستاني طالبانو په ملاتړ تورن شوی. په داسې حال کې چې اسلام آباد په دې تړاو هیڅ ډول سند یا لاسوند نه لري، افغان لوري هم دا تورونه په کلکه رد کړي دي او هڅه یې کړې تر څو د ناامنیو د له منځه وړلو لپاره له پاکستاني لوري سره همکاري وکړي. په دې وروستیو کې افغان لوري پاکستان ته له خپلو وسلوالو طالبانو سره د خبر وړاندیز کړی، خو د پاکستان بهرنیو چارو وزارت ویان بیا په دې غبرګون ویلي اسلام آباد له ترهګریزو ډلو سره د خبرو پلویتوب نه کوي. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت د سرپرست حکومت له لوري د پاکستان له تحریک طالبانو ډلې سره د خبرو وړاندیز په غبرګون کې ویلي دي اسلام آباد له ترهګرو ډلو سره د خبرو هیڅ لیوالتیا نه لري. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت ویان ممتاز بلوچ په یوه خبري ناسته کې د پاکستاني طالبانو سره د خبرو په اړه د حکومت له لوري د وړاندې شوي وړاندیز په غبرګون کې ویلي دي اسلام آباد له ترهګرو ډلو سره د جوړجاړي لیوالتیا نه لري. بلوچ ویلي له پاکستاني طالبانو سره بری د هغو کسانو د سپکاوي په معنی دي چې د دې ډلې د بریدونو قربانیان دي. د هیواد کورنیو چارو وزارت مرستیال محمد نبی عمری وړاندې د پاکستان حکومت او پاکستان تحریک طالبانو ته وړاندیز کړی و چې له یو بل سره خبرو ته کښېني. عمری افغانستان ته د پاکستان د تاوتریخوالي لمنې په پراختیا سره خبرداری ورکړی و ویلي و چې پاکستاني طالبان او اسلام آباد باید له جګړې لاس پر سر شي. ممتاز بلوچ په خبري ناسته کې خبریالانو ته ویلي و موږ له ټي ټي پي سره د خبرو وړاندیز ردوو، موږ دا چاره وړاندې هم ترسره کړې وه او هغه څه مو چې وړاندې ویلي وو بیا یې تکراروو چې پاکستان په مطلق ډول له هیڅ ډول ترهګریزو ډلو سره د خبرو لپاره لیوالتیا نه لري او چمتو نه دی. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت ویاند ویلي دي چې هیواد یې د افغانستان په خاوره کې د پاکستان تحریک طالبانو ډلې فعالیت سندونه لري او هغه یې له افغان لوري سره شریک کړي دي. نوموړي زیاته کړې ډېره مهمه ده چې افغان لوری د دې ترهګرې ډلې پر وړاندې ګام پورته کړي. د ویلي دا یوازې د پاکستان غوښتنه نه بلکې د مسکو فارمټ غړو هیوادونو هم له افغان لوري ورته غوښتنې درلودې. د ممتاز بلوچ له لوري د افغانستان په خاوره کې د ترهګرو ډلو فعالیت په اړه د اسنادو ورکولو ادعا داسې مهال وړاندې کیږي چې که چیرې ورته سندونه شتون ولري له شک پرته چې اسلام آباد به هغه په پراخه ډول خپاره کړي او په دې سره به ځان ته پراخ نړیوال ملاتړ راوګرځوي. د پاکستان تحریک طالبانو اړوند ډلو د بریدونو له ډیروالي سره د کابل او اسلام آباد ترمنځ ناندریو په بې ساري ډول پراخه شوي دي. په وروستۍ پیښه کې د یادې ډلې د برید له امله 14 پاکستاني امنیتي ځواکونه ووژل شول. د پاکستان تحریک طالبانو ډلې د دې برید مسؤلیت منلو سره ادعا کړې وه چې یاد غچ اخیستونکی ګام یې د خپل یو لوړ پوړي قومندان استاد قریشي د وژل کېدو په غبرګون کې ترسره کړی دی. په همدې حال کې په ملګرو ملتونو کې د پاکستان استازي مرستیال په ټینګار سره ویلي وو افغانستان د ټي ټي پي په پناه ځای بدل شوی دی او د یادې ډلې په اړه یې د اندېښنې ښکاره کولو سره ویلي وو چې د دې ډلو پر وړاندې باید په یووالي ډول مبارزه وشي. په ملګرو ملتونو کې د پاکستان استازي مرستیال عثمان جادون د امریکا جګړې کالج په یوه ناسته کې ویلي وو چې افغانستان د ټي ټي پي په یوه هډه بدل شوی دی. نوموړي د پاکستان پر وړاندې د افغانستان خاورې کارولو په اړه د نظر څرګندولو سره ویلي چې باید د دې ډلو پر وړاندې د مبارزې لپاره په ګډه ګامونه پورته کړي شي. په مقابل کې د سرپرست حکومت مرستیال ویان حمدالله فطرت په ملګرو ملتونو کې د پاکستان د استازي مرستیال یادې څرګندونې رد کړي دي. له دې وړاندې بیا د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد ویلي وو د پاکستان تحریک طالبان د افغانستان په خاوره کې هډې نه لري. نوموړي ټینګار کړی و افغانستان خپله خاوره کې هیڅ داسې ډلې ته د فعالیت اجازه نه ورکوي او داسې ډلې نشي کولی د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو پر وړاندې وکاروي. مجاهد همداشان څرګنده کړې وه چې د یادې ډلې ستونزه له پاکستان سره ده نه له افغانانو سره. د ویلي وو که چیرې دوی غواړي د افغانستان خاوره د پاکستان پر وړاندې وکاروي افغان لوری به اجازه ورنه کړي. په همدې حال کې په پاکستان کې ناامنۍ پراخه شوې دي. د تېرې جمعې په ورځ هم په یوه چاودنه کې د ګوزن واکسینو پلي کوونکو څخه د ساتنې سرتیري د برید موخه وګرځېدل چې پکې د ماشومانو په ګډون 9 کسانو ژوند له لاسه ورکړ. یاد بام چې په موټرسایکل کې ځای پر ځای شوی و د یاد هیواد په سویل کې د واکسینو د پلي کوونکو ساتونکو ځواکونو پر موټر ترسره شو. د
درنو لیدونکو دا و د دې اونۍ اونیزه تر بلې اونۍ چې وزل بیا ستاسو درانه چوپړ تازه رېږم. تاسو ټول په لوی او بښونکي خدای سپارم. بریالي اوسئ.